د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستیال وی د اسلامی امارت د رسمیت پیژندنې مسله د افغانانو په ځانګړې توګه د ښځو پر وړاندې د طالبانو د چلند پورې تړلې ده. ویدانت پټیل په یو خبري غونډه کې د خبرو پر مهال زیاته کړې، د طالبانو پر وړاندې د امریکا دریز روښانه ده او واشنگټن په افغانستان کې د بشري په ځانګړې توګه د نجونو او ښځو حقونو هر ډول نقض غندي. د طالبانو پر وړاندې د امریکا د متحده ایالاتونو دریځ په بشپړه توګه روښانه دی او امریکا په جدي ډول د بشري حقونو هر ډول نقض او له افغاني ټولنې د نجونو ښځو څنډې ته کول غندي. که طالبان د نړیوال ټولنې لوري د رسمیت پیژندنې غوښتونکي وي، باید په مستقیمه توګه د افغانستان او افغانانو پر وړاندې په خپله پالیسۍ کې بدلون راوړي. اسلامی امارت بیا وایي د بشر او ښځو حقونو مراعاتول د افغانستان کورنۍ مسله ده او د نورو هیوادونو پورې هیڅ تړاو نه لري. امارات اسلامی افغانستان در مورد حقوق خانما و مسائل ارزشی اصول خود را دارد، چیزی را که شریعت اسلامی ایجاب میکنه و چیزی تعمیل شده و به اساس حکم شریعت ما پیش بریم، ولی امریکایی ها و کشورهای دیگر باید در موضوعات داخلی افغانستان مداخله نداشته باشند. د سیاسي چارو یو شمېر شنونکي بیا پر دې باور دي چې د اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې مسله د ټولګډونه حکومت پر جوړېدو او د نړیوالې ټولنې د ځینو غوښتنو د عملي کېدو پورې تړلې ده. بعضې قوانین او مقررات بینالمللي در سطح جهان را که به خاطر په رسمیت ساختن حکومتها است روی دست نگیرد، همچنان در مورد پرداختن به حقوق بشری، مخصوصا در مورد پرداختن به حقوق زنان و طفلان افغانستان و رفع قیودات در مورد آنها اقدامات عملی نکند، تا چاوی جامعه جهانی به سنت متحده امریکا رو بسمه نخواهد شناخته شد. اصل محتوا و مایه تمام امو خواست اساسی جهان تغییر ساختار نظام سیاسی فعلی افغانستان است. تر دې مخکې د کورنیو چارو وزارت سرپرست سراج الدین حقانی ویلي وو د نورو هیوادونو له لورې د رسمیت پیژندنې ته اړتیا نه لري، ځکه په وینا یې اسلامي امارت د خپل ولس ملاتړ له ځانه سره لري.